په ښځو کې دغه شپږ شیان د نارینه وو ډیر سخت خوښیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو، زه هم نن تاسو ته د یوې نوې ویډیو سره حاضر شوم. هیله ده ویډیو تر اخره وګورئ. اول، کله چې یوه ښځه له خوبه پورته کیږي یا له حمام څخه راوځي، په ځانګړې توګه هغه وخت چې ویښتان یې خواره وي د سړي په نظر جذابه وي. دوهم، نارینه هغه ښځې ډېرې خوښوي چې هر وخت یې په څیره کې مسکا پرته وي. خوشطبعه ښځې د نارینه وو پام ډېر ژر ځان ته اړولی شي. دریم، زیاتره نارینه هغه ښځې خوښوي چې سینګار نه لري یا کم سینګار کوي. د ښځو طبیعي ښکلا د نارینه وو پام ډېر ژر ځان ته اړوي. نو که چیرې ښځې غواړي د نارینه وو زړه لاسته راوړي، نو له هر وخت او زیات سینګار کولو دې ټډه وکړي. څلورم، د نارینه وو له نظره هغه ښځې هم جذابې دي چې شوخ طبعه وي. شوخ طبعه خلک جذاب وي او د دې احتمال یې زیات وي چې زیات ملګري پیدا کړي. پنځم، د نارینه وو له نظره کله چې ښځې په غوسه شي جذابیت پیدا کوي. په تیره هغه ښځې چې ځواکمنې او قوي شخصیت ولري. د سړیو تل هغه ښځې خوښیږي چې ځواکمن شخصیت ولري. شپږم، څېړنو موندلې ده نارینه هغو ښځو ته لومړیتوب ورکوي چې یو خاصه ځانګړنه ولري. په دې څېړنه کې له 115 کسانو څخه وغوښتل شو چې د کسانو پروفایلونه وڅېړي او وروسته یې ارزیابي کړي. ټول کسان هغه میرمنې ټاکلې وې چې ځواکمن شخصیت، خاص ځانګړنه، هنر او کمال یې لرل. د توجه څخه مننه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.